السلام عليكم، څنګه الله ملګرو؟ امید لرم چې خبر یې الله مخصات ملګرو. نن به په دې ویډیو کې دوه ګاډي خیم، یو پریمیو ده 2011 ماډل ده جی سوپیریر، او بل چې ده انیورسری ده ګولډن. ماڼه ښه پیس نوي ګاډي دي. اکثر بیا خلک وایي ستاسو ریټ تیز، نو په پریمیو کې زموږ سره په 26 لک روپۍ باندې هم شته، خو چې کوم ګاډی نوی وي د هغې ریټ سې وایي. نان کسٹم پیڈ گاڑی دی 2011 ماڈل دے، وہ خپل ریم پکے دے، پر الوائٹ کلر دے، پر گاڑی کی برنگونا منگونا نہیں. بالکل فریش راغلی دی. که چا غستونو د بارډر تصویران د هغه ځای نه چې راکوشوی دی د هغې تصویران تصویران هم شته زموږ سره، هغه به ورته زه بیا ولېږم. دا بل سایډ وې نه دا بالکل فریش گاڑی دا، دی ریټ زګه تیز. اکثر بیا دا کور نه خلک گاڑی راولی، دوه درې کال استعمال کړی، وای تاسو د خپل گاڑی دومره ریټ وای، او زمونږ د دې وای نو د استعمال او د فریش گاڑی پر اخی زګه چې دا د هغه ځای استعمال شوی، ولته ښکلي روډونه او صفا ماحول دلته کې چې دی، نو کندې کړمې دی او چړایانې دي چې گاڑی کال په کال وچه دی، خواږه تي بیا تلي. د دې ګاډي ملګرو 31 لک روپۍ ډیمانډ کوي، که چاته پکار وو نو بیا به پکې ریټ کوي. ښه ملګرو، بل دا انیورسری ګاډی ده، ګولډن کلر ده، تیر ریم پکې بالکل برانډ نوی دی. بالکل ان ٹچ گاڑی ہے، ښه هلته کې لږ استعمال ده او بالکل فریش ده، دلته به استعمال نه یې صحیح ده. سکرینو اوپر پاور ریمو داسې ځونه پکې دی، ډک لګولي دي، بالکل تیار ډک گاڑی ده. د موبلینو پورې به تار سه چینج شوي دي. تیار گاڑی ده. اکثر چې گاڑی خلک واخلي نو موبلین او ټیر او ریم او سکرینونو بیا په ورکشاپونو کې ګرځي، نو په دې کې به دا قصې مسې نه وي، صرف چابي به پیتاوي او ګرځي به پکې، او رنګونه منګونه به په ثابت ګاډي کې نه وي. ښه او بل اکثر ملګري میسیجونه کوي قوراندازي کوم ځای ته ورسېده، نو قوراندازۍ کې 520 کوکنې ډکې شوي دي، او بقایا دغه لږې ډېرې پاتې دي، 480 ټوکنې دي. انشاءالله دغه 20-25 ورځې به اخلي. که څوک پکې ټکټ اخلی نو د هغې دپاره هم رابطه کولی شي. زینونه دا په میټر څومره چلېدلی؟ 65,700 کیلومیټر استعمال دی، بالکل اوریجنل. ښه په ګاډي کې رنګونه منګونه ونشته، بالکل صفا ده. او د دې ګاډي ډیمانډ 20 لک روپۍ کوي،
چا ته په کار وو بیا به کې وروسته سخاوالی کېدو نو مونږ به له خپل کوشش کوو. ملګرو دا د ګاډي پرنټ وی نه چې اوسیز نه وی نه هغه بیا هر شی نه وی. داسې د انجن ته اوس وګورئ بالکل صفا سترا. ان شاء الله نور خبرې اترې به په بل ویډیو کې کوي. اجازه غواړم، په لوی الله وسپارم. الله په امان.